رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. د ټولو نن مړه زه د خپل راتلونکي امپیاګانو او د ایمیل کوته بلکې د ټول د خړې تمان خېلې د دې بهادر او د غیرتمنې خاورو مشرانو کشرانو ته دوی مننه کوم او ست رحمت شه په تاسو شه چې تاسو موږ را وغوښتلو. مهرباني وکړئ چې هر کله خبرې کېږي په خپل تقریر کې نه خبرې مه کوئ، بیا زموږ توجه بل طرف ته کېږي که نه بیا رانه خبرېږي. نو داسې خبره ده چې یو ځل بیا دا انتخابي موسم راغلی دی او دې کې به هر څوک ودرېږي، ځکه څوک به د قوم په نوم، څوک به په یو نوم، څوک د پارټۍ په نوم، او دا د هر چا حق هم دی. خو د ووټ ورکول دا زما او ستا حق دی. ووټ به په پټو سترګو نه ورکوم. ما ته دې پته ده، زه بیا نومونه نه لمه چې د دې خاورې نه هم څه کسان ولاړ دي او هغه به تاسو ته خامخا د قام په نوم راځي. زه زتمانخیل یم، زه علیمزی یم، او زه خو بالکل چې ته تمانخیل یم، یو علیمزی یم، یو قاضی یم. خو یو شی، یو شعر دی وایي د قمقلو سره چرته په سر لګي، وای څوک ړانده وي ته چاخپو کې نظر لګي، وای چې په دوو بیلو روان څوک ولاړ وي، وای د هغه د خرګېدو به خبر لګي. په دوو بیلو به تمانخیل او علیمزی او د مومند بچی د دې خاورې کټ یې نه ودرې. که حمایت کې هم په نه رابیا کې او که په مخالفت کې هم په نه رابیا کې منافقت به نه کوو. نه دلته څوک د چا په کورو کې اوسېږي، نه د چا ډوډۍ خوري، او نه د چا مزدور دی. تا چې زه راغوښتی یم ته ما خو زه دې راغوښتی یم، ما ته دې مینه ده که نه. خو ګوره دا مینه به سل په سله کاره کې دا به نه وی چې راغلې ده. دا یو به ایمینیان ورکړم او دا بل مې کلیواله دی. نو که دغه کلیوالې ستا ګټلی شي دا قمدار یو سل ځلې ورکه، خو چې نه شي ګټلې د خدای نیکبختو د خپل وټ پرې مه خرابوه. او چې وټ دې خراب کړه که نه، نو تا ځان د سختې څپېړې سم غاښماتې شه که سړې ځان مخامخ کړه. ګوره شکست ښه دی که ګټه، ګټه ښه ده او توره ښه ده که بېماني. توره ښه ده، توره په لوبه کې هم ښه ده، په تجارت کې هم ښه ده، په هر څه کې ښه ده. رونو چا سره ودرېږو؟ په نره به ودرېږو، په رښتینې به ودرېږو. او ګوره درې واړه به پاس کوو. دا خبره درې واړه به ولې پاس کوو؟ چېرته درې لاس او چېرته یو لاس. چې درې لاس یې ګوره دې مخکې که موږ تېر وتلو، موږ خلخو سادهګانی که نه. بس څوک راته څه وایي نو سوچ پرې نه کوو موږ. یو بس ټیک ده او کنه صحیح وي. هلکه ته پرې لږ سوچ وکړه، ته پرې لږ فکر وکړه. دا زه په کومه لار روان یم او دا څه کوم؟ یو اوټم ورکړه اینپیله او بل هم ورکړه څه ورته وایي تحریک انصاف له. لومړی خو زه دا خبره کومه تمانخیل او د مومند خاورې بچیه، ته تمانخیل به ماله مشري خپله راکړي، والله کې راکړي. ګوره موږ داسې سادهګان یو چې موږ راپاتو د اشنغر پارټي د اشنغري ده، د پنجابي ده، د سندي ده. ستا ته چې کوپکې ټیکټ درکړي د هغې نه پیسې هم والي او بیا د هغه غلام او د ډنګ لاندې هم عمر تېرې. دا پاتې ما ته ده، دا دوی ته ده. ته ولې ځان له مشر دغه جوړې، دا پنجابي جوړې، ولې ځان له مشر سندي جوړې، ولې ځان له مشر دا واخو د اشنغري له ورکو او د پخ او دغه پاټوله دې ورکړه د تخت پیښور غلام یې کړي که نه. تا اوس هسې لاړې توکه اوس تېراپسې پولیس دې بیا شرمۍ به دې که نه. ته ځان خلاص کړه که نه. دا ګوره چې زما خپل مشر شته دی، زما خپل نواب شته، زما یو تکړه او غیرتمن او تعلیم یافته، زه به هغه له ولې ورکړم؟ ګوره وای هغه وای غوښه چې وسوځي که نه وای د پیتو نه ښایي داسې ده که نه. دا مثالونه ګوره په قرآن کې هم زر راغلي دي. دا مثال داسې شی نه دی. نوره زما لپاره دغه خل بلال رحمن او هلال رحمن ښه دی چې ورشه ما ته ورسره غرګم وویلې، ما ځینې وخت ورسره ورانم شم، بیا ورسره سازم شم. والله زه یې تاسو ته زه انعام درکوم که نه. زه یې تاسو نواز شریف سره میلاو شئ دوه لکه رو که تاسو نواز شریف سره وزیر خارجه او دا نشي میلاو ما او تاسو والله که د عمران خان کور نه په 15 میلا کې داسې هم ورکړي لکه هغه غر ته هغه له وچولې ورکړي وچ همدغه خلکو له ورکوي همدغه ولې ورکوي دغه زموږ نه دغه به ستا په کار راځي او چې دا دې په کار راشي که نه. ګوره ټیک ده، سیاسي پارټۍ سیاسي پارټو کې دوه یو درې کسو مزي وکړي، دوی څلور پنځه وکړي، د علاقې صدر او هغه هم داسې سړی نه وي چېرته پیچک مار میچک مار او داسې هغه موږ چېرته اوس بیا نوم نه لم هغه خلکي چېرته سړی د مشر یو قابل اغلی نه ورکوي. یاره وایي دا د ځوانانو وخت ځوانانو خو ګوره هغه مثال دی وایي وایي ګونډا زړو غوینو آباد کړی تا چې ځوانان د رپورټو ور راوست پاکستان دې غرق کړ او کدی تا خو ګره تا خو زبا ویلی نو پاکستان جوړم نو پاکستان خو دې غرق کړ ټوله دې د 1500 ناتو از یو نیم زور لا ویول او بیا چې دې پی ډی ایم هغه د وزارتونو غلا ا د مختلف ټکوسان اگرال او ټوله درلا
پدیت ماد نو کی گورا زو اگ چو کوئی کنه چیز نر لا وټر کوم بازار لا ورکم یو بل خبر واوری د پاکستان ورونه د ټول پاکستان د سریرش کرولو خلکو په قومي سملی کې درسو او دوه تاریخ مشران ناشتی او په سنټ کې یو سلسلور ناشتی دا او بده کې د پاتا دورس ایمینز دی او تاسو نه تران دی دا ټول ټول شو دا سلور سوا او څلور څلوېخ بادرانو او په دې کې یو ټپوسم را پانڅېده او د انزمام مخالفت یې زیاته کې او په دې کې یو داسې سړی چې هغه د 15 کاله عمر و او سړی هله سړیتوب ته رسي او عقلې کېږي چې دغه څلوېخ موږ بلال را پاتې هغه څومره عمر 15 کاله ماشوم و او زموږ دا هلال را پاتې یو وخت دا 10 کال و ګورې دا د افسوس او د کمال خبره ده که نه چې دو ماشومانو را پاتېدل او ټول پاکستان ته قبایل د غرق او اوس هغه قبایل چغې وایي موږ د غرق کړو کنه زه د پاټا تحریک کې یم دا پاټا تحریک دی موږ د انزمام خلاف نو زه وزیرستان تم زما او باجوړ تم او دیر تم زما کېدی شي دوه تاریخ بار تاریخ باندې بیا لاړ شم ما ته هغه پردي او دا وزیر او مسجد وایي ته وایي خلی چې وایي دغه پېژنې کنه دا بلال او هلازیم ولې نه پېژنې ما خو زما د کلي هغوی داسې بل شان زبان دی یاره وایي ګوره چې دا پرې نه دی اته خو ته پته لګېدلې خو زموږ خو هغه چل دی وایي خپله خور خو نه خلمېزه نه یي داسې وایي که نه موږ ته هغه کاري د خدای مسلمانه زه په خدای قسم دا دې اوس لاړ شي وزیرستان او دغه ته دا وزیرستان او دغه ته یې لاړ شي دا څه ورته وایي دغه بنو دغه هغه لاخو ته او که دا بېلا مقامله پات نه شول ما ته په دې م خو دا خو موږ یي که نه یاره ته څه ګړي دا بلاک ما ته وایي ده څوک کړی چا نه څنګه مالته راشه مال چې کوم مال دا کار چا دی دا مې وراله مال دا ویل دا مې وویل مال دا ویل تر ویل ښه مال ته هغې ته کار دی چې تا له وشي که نه لس له وشي نو موږ داسې خلک یي رونو تاسو به یو څو ذمهواري در اخلم زما او ستا دا ذمهواري ده چې په دغه ورځ بوټ ورکړو ښه په جوش او جذبه وځو او وراره ته م وایي خوري ته م وایي ماما ته م وایي او ښځې به هم راوباسو د ښځې وګورې قانون دی چې په سلو کې شپږ پلسه د اوړ به ښځه اچوي چې دغه هم راوباسو او ښځه ته دغه ته نه بیا نه ډېری ته بیا نه پېښور ته او نه میرې ته بیا خو سکول به یې په یوه علاقه کې خو لا تکلیف به کوو یو وله پخوا به زموږ ښځې ورته خاص خو دې غرونه ګېډې نه راوړل خو دا به هم یو ورځ یو ما ته لږ زیر باسې که لږ تکلیف به وکړي یوه خبره دا ښځې به پویه کوي په عرض کې به دوه وټه چو ښه خو هغه نښه به تاسو ته مونږ ښه بل به ښځې دې باندې پویه کوي یو ورځ به هر څو خور او لور لګورې دا تربیت ورکوئ چې نشان به د پاسه مور واچې که کته دې واچ او ناخواري دې ملاړه وړ دې مغر په دې بیا پویه کوئ ښه رونو په اته ویشتم په اومه اتمه پروري چې انشاءالله دا اواز واورو او یم په پنهمه پروري چې درې واړه سټ کاروان رحمانو ګټل انشاءالله تاسو وټ راکئ دا ستاسې مواري ده دې ته نه توپ او توپنګ ته ضرورت شته دی نه دې څه تاوان کېږي او ولې کوه که ځینې وخت یې رشکه مشکوشه کله بیا هوسپیتال یو سلو په تاوان هم کوو که نه که نه کوو بیا که نه دا به کوو ګوډ باچو او انشاءالله چې کارونه به تمانخېله تاله کېږي او عموما د تاله هېڅ چاله هم نه کېږي او تاله چې کارونه چاله به کېږي او انشاءالله دوی ته ما دا خبره رسېږي دوی ته اوس هغه دا اوس ما حیران شولو د دوی مثال د سپیشلن ډاکترانو شو ته چې بیمار شي د سپیشل ډاکټر لا بزي او کته به د کوچو کور ګوتې ولا به د سپین بریسن درک ته به مل دوی ګوره لاس کاله وشلو لاس کاله خدای شته کنه چې د شیطان هم د دوی نه وسه شي نه شي پټاوله شیطان او ویني ولا کوي نه دی ولا کتا فاغه کم نقصان چې تاسو ته رسیدلې ما دې په خدای قسم مومنده چې ته به وجاړي ګوره یو اګریټیشن چې تانه روان دی پاغې کې وي اته سو نو کړی دي لاس هغه شاخ یې یاره تمان خیل او دې ساخیل او د دې بران خیل دی اخ کیږي نو په اته سو کا ځوان ستاپ دې ټول تمان خیل کې بیروزګار شته اته سو نو چې سل ته میلاو شي هم دا به چې په ګریډ کې د ټیشن کې څوک یا به ته بجلی مرا پری دي دا خو پاکستان دی هر څه کې چې دوا شپارستي کار به دي کیږي نورونو تاسو د ایمان او د جذبې سره دا اتم پرورای باندې موږ له وټ راکئ انشاءالله ستا به خاطر هم کیږي ستا به ارت کیږي دا ارت خو ستا به خپله ذمهواري پوره کړې او دوی به خپله ذمهواري کړو زما دغه خبرې وي خفه نه شئ والسلام
هذا ملك في روزة القدر.